الحمدلله موږ ټول مسلمانان وروڼه او د اسلام په رشته کې د یو بل سره پیللي شوي او بیا الحمدلله دلته چې د تاریخ صاحب په وینا باندې دا څومره ملګري راغلي غالبا ټول تعلق د تجارت سره دی او تجارت چې انسان په هره شعبه کې کوي خو په دې نیت باندې کوي چې ماته هم حلال روزي راشي او عام مسلمانانو ته انسانانو ته فایده میلاو شي او په صداقت امانت سره دا کار کوي نو حدیث کې راځي التاجر الصديق الامین مع النبیین والصدیقین والشهداء چې هغه تاجر چې هغه رښتینی وي امانتدار وي دروغ نه کوي په تجارت کې معامله کې خیانت نه کوي نو څومره لویه مرتبه ده چې مع النبیین والصدیقین والشهداء د انبیاو سره وي په قیامت کې د نبیینو سره وي د شهداو سره وي د صالحینو سره وي او الله رب العزت قرآن حکیم کې فرمایي چې بچا باندې الله پاک خپل رحم کرم فضل انعام وکړي نو هغه به د نبیین صدیقین شهدا صالحینو سره وي او د هغو ملګرتیا ډېره ښه ده وحسن اولئک رفیقا نو زما تاسو ټول ته دا عرض دی چې څوک په څه شعبه کې په څه معاملاتو کې یې اخر په سر باندې مرګ دی او چې سار د کور راوځي بسم الله توکلت علی الله ولا حول ولا قوة الا بالله وایي حدیث کې راځي چې څوک په کوم کار باندې ځي او دا دعا ووایي نو فرشته ورته وایي کفیت وهدیت ووقیت وتنهى عنه الشیطان چې ستا کفایت وشو ستا حفاظت وشو تا ته د سمې لارې ښودنه وشوه او شیطان د هغه نه ډېر لرې شي او وایي زما د هغه کس نه اوس څه واسطه پاتې شوه چې الله د هغه لپاره کافي شو الله د هغه لپاره هادي شو الله د هغه محافظ شو نو ګوره څومره مختصره خبره ده چې موږ او تاسو قرآن باندې سنت باندې عمل کوو خپل د بچو تربیت د دین په ماحول کې کوو او حلاله روزي ګټو د خپلو بچو لپاره نو دا هم چې کوم دی لوی عبادت دی عین عبادت چې حلال روزي انسان د خپلو بچو لپاره ګټي د خپل ځان لپاره ګټي چې ځان د ځان بچي او دارنګه چې کوم دی نو د دوکو نه د ډاکو نه د دروغو نه به ځان بچ کړي دا ډېره لویه خبره ده نو زما تاسو ټول ته د عرض دی پنځه وخت لمونځ کوئ او چې کله سهار لمونځ وکئ د سورت یاسین تلاوت خامخا کوئ ځکه حدیث کې راځي چې څوک د سورت یاسین تلاوت د ورځې په اول کې وکړي الله پاک د ټولې ورځې لپاره د هغه لپاره کافي شي دا د قرآن حکیم زړه دی او ماسخوتن کم از کم صورت واقعه وایي ځکه چې څوک صورت واقعه وایي که نه حدیث کې راځي او زمونږ په احادیثو باندې یقین د ایمان دی او چې ایمان نه نو بیا خو انسان چې کوم دی ناکام دی نو نبی علیہ السلام فرمایي چې څو صورت واقعه وایي په کور کې د ماسخوتن د ماښام په ټایم کې الله به چرته هم په هغه باندې فاقه او لوږه او د رزق تنګي نه راوړي نو د ظاهري اسباب هم اختیارو د هغې نه زیات روحاني اسباب به اختیارو نو په دې کې به زموږ ستاسې د دنیا هم ګټئ د آخرت هم ګټئ او زه ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم چې تاسو سره د دې نه چې د تاجرانو مصروف او وخت وي ځکه هلته ورته ګاګ چې کوم نه هغه په انتظار تاسو رالی شرکت وکړو الله تاسو له اجر راکړي الله ستاسو ټولو په کارونو بارونو کې خیر او برکت واچي درود شریف او استغفار بیا به دعا وکړو